بسم الله الرحمن الرحیم. رازو مایکروسافت ورډ دا تیر درس کې مونږه د ورډ پروګرام په آپشنو باندې اوس خبرې کړې وې. تقریبا دیسې پورې مونږه خبرې کړې وې کنه، دا یوزر پورې چې یوزر نوم لیکو مونږ څه لپاره استعمالیږي ولې لیکو، صحیح ده. دې نه لاندې بل کمانډ چې مونږ سره دی، اول خو که چیرې مونږ وغواړو د دې ورډ پروګرام د رنګونه دا شیان بدل کو، دا دی ځینه کولی شو. راځو فایل ته، آپشنس ته راځو. آپشنس چې راغلی ته ګورئ، آفس بیک گراؤنډ، دغه ورډ پروګرام نه دی، دغه آفس څه رقم بیک گراؤنډ ورکوي. زه ورته وایم چې یار دلته دغلته بیک گراؤنډ دیزی کې راځي، ښه دغه بیک گراؤنډ نه دی، شاید تصویر شي داسې کې څه رقم بیک گراؤنډ ورکوي. اوس هیڅ شی هم نشته، زه ورته وایم چې داسې بیک گراؤنډ ورته ورکړه. ګوره اوکې چې کلیک وکړئ، دغه ځای ګورئ، دا بره وګوره، دلته یو رقم بیک گراؤنډ راغی، دا ګورئ خطونه خطونه ګلان غونې راغی راته. دا چې زه فایل کلیک مې تا صحیح معلومیږي، دا ګورې دغه بیک گراؤنډ ګورې، دغه دا ګلان چې دي دا کوی چې نه دا لرې که دا بیک گراؤنډ چې شی غواړم دی په ځای باندې. زه ورته وایم چې نو بیک گراؤنډ هېڅ شی مراوړه. اوس راشي فایل ته تاسو وګورئ، بیک گراؤنډ شته نشته، یو رنگ دی. که رنگ بدلول غواړي دې دپاره به څه چلو کې را به شي دلته دی ځینې به رنگ به انتخاب کوي. کوم سې رنگ غواړي ورته بلیک رنگ غواړم تور. اوکې کلیک کړه، ورډ پروګرام مکمل، بیک گراؤنډ څه شو، تیم څه رقم شو، تور شو. هر مینو چې ته خلاصې همدغه شکل باندې. بیا د ایکسل او ورډ پروګرام بیا هغه جدا جدا دی چې وبخئ، د ایکسل او پاورپوینټ د اکسس هغه هم دغسې کیږي، خو هغه دپاره به جدا ځي آپشن ته تغیرات به راوړي پکې. نو که چیرې ته غواړې چې نه دا بیرته پخوانی حالت ته راوړي، راځه دیزي کې څه چلو، که بلیک نه غواړم ورته کلرفل رنګه رنګ یا رنګه دی داسې. اوکې کلک، اوس رنګه شو. هر ځای کې هر یو خپل رنګ لري ځان ته، صحیح شوه. یوه خبره دین بره بل آپشن چې شی دی، دا آپشن څه دپاره استعمالیږي، آلویز یوز دیز ویلیوز ریګارډلس آف ساین ان ټو آفس. ګوره ما اوس دلته کوم رنگ انتخاب کو، ما انتخاب کو کیلیګرافي، دا مې انتخاب کو، او رنگ مې ورته انتخاب کو چې شی بلیک مې انتخاب کو، ورته صحیح شوه. نو اوس خو دا رنگ دی، صحیح ده. زه څه چل کوم، زلته راځمه، اول اکاونټ ته راځمه، د خپل اکاونټ ساین اوټ کوم دی ځینه. دا چې دی زما مایکروسافټ اکاونټ دی، او همدغه باندې دلته لاګن شوی یم، هغه مت تخي دا دی ځینه ساین اوټ کوم، ورته دا زما ایمیل دی ځینه ساین اوټ کا. اوس مې چې ساین اوټ کو، اوس وګوره کوم رنگ دی لپاره انتخاب شوی دی، سپین رنگ انتخاب شوی دی. ما انتخاب کړی چی شو، تور رنگ پکې. ګوره زه څه چل کوم، بیرته راځم فایل ته، آپشن ته راځمه، دیز کې بیرته څه کوم. زه ته وایم چې یاره کوم سې رنگ انتخاب کړه، زه ورته وایم چې ډارک ګری انتخاب کړه. ورته دا ډارک ګری دی پکې لږ خیره غوندې، داسې پینسل رنګ غوندې. خو که چیرې زه کله خپل آفس اکاؤنټ لاګن شمه، آفس اکاؤنټ ته، بیا به چی شی کیږي، بیرته به تور کیږي، ځکه چې آفس اکاؤنټ کې ما کوم رنگ انتخاب کړو، تور رنگ انتخاب کړو. که چیرې تاسو په دې آپشن باندې کلیک وکړو، آلویز یوز دیز ویلیو ریګارډلس آف ساین ان ټو آفس، بیا به همیشه دغه رنگ استعمالوي. کوم رنگ استعمالوي؟ دغه دا رنگ چې اوس ما انتخاب کړی دا به استعمالوي. خو که چیرې زه آفس ته لاګین شم، بیا بل سپین رنگ راځي، تور رنگ به راځي پخوانی. ګوره زه څه کوم، زما اکاؤنټ ته زه ورته وایم چې زه خپل اکاؤنټ دلته ساین ان کوم، مایکروسافټ اکاؤنټ لرم، په دې باندې کلیک کوم. دلته مې چې کلیک کړو، زما ایمیل مخکې دلته لاګین ده، خو بیا هم مانه بعضې معلومات غواړي، لږ صبر به کوئ ورته. نو دا دې تاسو وګورئ، زما اکاؤنټ څه شو، لاګین شو دلته، یعنې زه خپل اکاؤنټ ته لاګین شوم. اوس رنگ د کمپیوټر رنگ چی شی دی، سپین رنگ دی کنه، صحیح ده. دا فیلی رنگ ګری و کنه. خو که چیرې زه په دغه خپل یوزر باندې دغه باندې کلیک وکړم، بیرته رنگ تور ته اوړي. که هغه آپشن باندې مونږه کلیک کړی نه اوسي، کلیک هم کړی نه اوسي، بیا پخوانی رنگ ښایي، سپین رنگ مونږ ته ښایي. او که چیرې کلیک هم کړی اوسي، خپل د اکاونټ رنگ مونږ ته ښایي. اوس وګوره خپل رنگ بدل شو که بدل نه شو، تور شو که نه شو. تور رنگ کوم رنگ و؟ تور هغه رنگ و چې مونږ په دې اکاونټ کې انتخاب کړی. او که چیرې زه دې ځینې ساین آؤټ شم، ووزم، بیرته خپل سر باندې څه کیږي، سپین کیږي. ولې سپین کیږي؟ ځکه سپین کیږي چې مونږه تور رنگ چې دی اکاؤنٹ په حالت کې انتخاب کړو. دی اکاؤنٹ چې کله زه لاګن شم، تور رنگ ما انتخاب کړو، کچیر زه دې نه ساين اوټ شم، بیرته رنگ سکی کی ګری کیږي، تور حالت نو سی دا اوس ګری دی، صحیح شو. دا دې لپاره استعمالو. بل دغه نه لاندې بل آپشن چې مونږ سره دی، دی نه لاندې بل آپشن دی مونږ سره، نیور چینج د ډاکومنٹ پیج کلر.
ګوره کچیر په دې باندې مونږ کلیک کړی اوسي د سفیر رنگ چی شي دی سپین دی کنه، خو کچیر زه رنگ بدلوم ورته رنگ دی ځنه بدلوم نو هغه به نه بدلیږي ورته. ګوره راغلم دلته ډارک هغه مې واغسته ورته سوته بلیک مې واغسته، بلیک مې چې واغسته د سفیر رنگ هماغسې سپین دی کنه دی بل رنگ انتخابوم. راځم دلته آپشن ته چې راغلم ورته یم چې یاره د دې په ځای باندې ما څوکو دغه دی کلرفل مې انتخاب کړو، سفیر رنگ نه بدلیږي هماغسې سپین دی. او که چیرې تاسو دې باندې کلک نه کړی بیا د سفیر رنگ څه کیږي دام ورسره بدلیږي. ګوره ما څه وکړو بلیک مې انتخاب کړو، بلیک مې چې انتخاب کړو سفیر رنگ څه رقم شو تور شو ورسره. نو دلته راځم بیرته آپشن ته دیسې کې هماغه پخوانی رنگ انتخابوم کلرفل او دې آپشن باندې کلک کوم، په دې به تاسو همیشه کلک وکړي. او راځم بیرته څه چل کوم دغه خپل اکاونټ هم لاګین کوم، اکاونټ راځم ساین ان باندې کلک کوم ځکه زیاتره آپشن چې دي د اکاونټ مربوط کیږي چې دا اکاونټ ستا لاګین نه اوسي بیا کار نه کوي. دا زه بیرته خپل اکاونټ څه شوم لاګین شوم. کله چې تاسو خپل اکاونټ لاګین کیږي لږ یو څو دقیقې وخت نیسي، دلته ورته لږ ځرا حوصله کوي تر څو هغه تنظیم کړي دغه رنګونه دا نور شیان په دې کې امپلیمنټ کړي. دا دې تاسو وکړه زه خپل اکاونټ بیرته لاګین شوم. دین لاندې بل موږ سره پرایویسي دی، پرایویسي هیڅ ستاسو مربوط نه کیږي. دا د هغه دپاره دی چې کله مثلا ته ورډ پروګرام استعمالوي کوم مشکل پکې پیدا کیږي، لکه وینډوز کې موږ پرایویسي ویلې وه چې ستاسو دا معلومات مایکروسافت ته ولیږل شي ونه لیږل شي د بهبود په خاطر باندې دا آپشن کې بدلوي را بدلوي. دلته معلومات یې ته لیکلي دي کولی شي کلک کې کولی شي کلک دی لرې کړي دا دې لپاره استعمالیږي. د هغه نه لاندې بل آپشن چې موږ سره دی هغه د لینکډن لپاره دی. لینکډن یو بل سوشل میډیا دی لکه ټویټر غوندې، زیاتره د پروفیشنل مسلکي کسان چې دي یا ټویټر استعمالوي او یا لینکډن استعمالوي، فیسبوک دا شیان نه استعمالوي. نو که چیرې تا دغه اکاونټ باندې چې دلته ما جوړ کړی دا اکاونټ چې دی د مایکروسافت اکاونټ چې دی آی صاحبزاده اټ هاٹ میل ڈاٹ کام، دغه اکاونټ باندې که چیرې تا لینکډن اکاونټ جوړ کړی او هغه اکاونټ تا دلته خلاص کړی، غواړي چې د لینکډن فیوچر یا آپشن یې دلته ورډ پروګرام کې خلاص شي دې باندې به کلیک وکړي. ګورل ته لیکلي انیبل لینکډن فیچر ان مای آفس اپلیکیشن، انیبل معنی فعال کا صحیح شوه. نو هغه څه کیږي اټومیټیکلی دلته فعاله کیږي، یا کیدای شي دغه یوزر نیم دغه عکس شان دلته راشي. ګور ماته دغه عکس دی دلته کنه، که چیرې لینکډن کې دغه ایمیل باندې ما لینکډن جوړ کړی اول ته ما بل عکس اچولی او هغه ایمیل دلته لاګین کوم هغه عکس اټومیټیکلی څه کیږي دلته بدلیږي. دین لاندې بل آپشن چې موږ سره دی لیکلی دی اوپن ایمیل اٹیچمنٹس ان ادر ان ایڈیٹیبل فائلس ان ریڈنگ ویو، که چیرې زه یو فایل دلته جوړ کړم. ګورئ تاسو دلته زه یو لیکل مې وکړو، دا لیکل زه سیف کوم، راځم فایل ته دا مې سیف کړو چیرته براوز ته لاړم تم دا په ډیسکټاپ کې سیف کوم، د چا په نامه باندې سیف کړم ورته د نوٹ په نامه باندې سیف کوم. او دلته راځم چیرته ټولز ته راځم، ټولز ته جنرل آپشن ته راځم، چیرته راځم جنرل آپشن ته راځم. جنرل آپشن ته چې زه راغلم ورته دا سیف کا از ریډ اونلی، څه رقم سیف کا ریډ اونلی صرف دا خلک لوستلی شي، دا مې سیف کړو. اوس که چیرې دغه فایل زه خلاصوم اټومیټیکلی ورډ پروګرام کې، ګورئ دغه فایل دا ډایرکټ خلاصوم دا ریډنګ ویو کې حالات کې خلاصیږي. ماته ګوره یس انتخاب کا ریډنګ ویو کې خلاصیږي، دا اوس ګوره دا ریډنګ ویو دی، یعنی مکمل ورډ پروګرام کې نه خلاصیږي ریډنګ ویو کې خلاصیږي. دا ولی ریډنګ ویو کې خلاصیږي ځکه چې دلته فایل کې دغه آپشن باندې مونږه کلک کړی دی، آپشن نه کلک لرې کا اوکے کلک کا دا فایل دی لرې کا، اوس چې خلاصه ډایرکټ به نورمال حالت کې خلاصیږي. ماته ګوره یس انتخاب کا نورمال حالت کې خلاصيږي، ریډنګ ویو کې نه خلاصيږي. او زیاتره داسې آپشن چې تاسو په درد نه خوري، خو بیا هم په دې خاطر سبا څوک درنه پوښتنه ونه کړي چې وی وایو ښه دی آپشن تر راغلم. دین لاندې بل آپشن چې دی موږ سره لیکلی دی شو د سٹارټ سکرین وین دس اپلیکیشن سٹارټ. ګورئ زه کله چې ورډ پروګرام خلاصوم، ورډ پروګرام خلاصوم دغه دی ورډ پروګرام دې ځینې خلاص کړو ډایرکټ ورډ پروګرام خلاصیږي. که په یاد می دغه سیمون مونږ ته مخکې مخکې دسی آپشن راتله، دسی آپشن راتله که ستاسو په یادی نیو باندې بچ مونږ انتخاب کوله دسی آپشن راتله، دې ته سٹارټ اپ سکرین ویل کیږي. دا مونږ ته نه خي که چیرې ته چې نه دا سٹارټ اپ سکرین دی وخی ماته چې مانه پښتنو کې ضرورت ته خالی ډاکومنټ غواړې یو فایل چې تا مخکې نه جوړ کړی هغه خلاصې څه رقم غواړې، نو اوس دا مونږ ته نه خي که چیرې ته راشي دې آپشن باندې کلیک وکړي دا بیا مونږ ته خي. ګوره شو د سٹارټ سکرین وین دس اپلیکیشن سٹارټ، دین اوکے کلیک کا دا کلوز کا اوس راځي وګوري ورډ پروګرام چې زه خلاصوم سٹارټ سکرین ماته خی کنه خی دا خی ډایرکټ ورډ پروګرام نه خلاصې. ماته وایي چې ورور بلینک ډاکومنټ غواړي کوم فایل تاسو سیف کړی هغه غواړي خلاص کی،
نو دا آپشن چې کلک وسي دا ډېر ښه دی، همیشه کوشش کوي تاسو دا دواړه کلک وکړي. دین لاندې دا آپشن چې ګوري تاسو شو نیمز آن پریزنس فلیک، دا ډېر یو مهم آپشن هم دی او داسې عادي شکل باندې کار نه کوي. دې دپاره چې تاسو غواړئ دې آپشن باندې کار وکړي یا دا آپشن کار وکړي، تاسو بس چل کوئ ستاسو اکاؤنٹ باید دلته لاګې نه وسي، مایکروسافٹ اکاؤنٹ ستاسو باید دلته لاګې نه وسي، بغیر دغه نه بیا کار نه کوي. زه څه کوم، یو فایل جوړوم، دلته راغلم یو فایل مې ولیکو، دې کې لیکل کوم، دونه فایل لیکل مې وکړو، دغه فایل دغه ځای مې واغست، دا مې بولډ کړو، دا مې څه کو بولډ کړه، اندازه مې ورته غټه کړه، اټالیک مې کو، رنگ مې ورته سور کړو، او دا زه سیف کوم. چیرته سیف کوم؟ کمپیوټر کې نه سیف کوم، ون ڈرائیو کې سیف کوم، کلاؤڈ کې، فضا کې سیف کوم. څه چل کوم، راځم فایل ته، فایل ته چې راغلی سیف ته راځم، سیف ته چې راغلی ګوره دس پی سی مې انتخاب نه کړ، دلته څه انتخابوم؟ ون ڈرائیو انتخابوم. ون ڈرائیو څه رقم جوړیږي؟ تاسو سره باید مایکروسافٹ اکاؤنٹ اوسي چې ون ڈرائیو جوړ کړي. نو په دې مې کلک وکړو، چې په دې مې کلک وکړو، دا په کوم ځای کې سیف کړئ؟ ون ڈرائیو کې ډېر معلومات دي، ډاکومنٹ کې سیف کړئ، کوم ځای کې سیف کړئ؟ بالکل ډاکومنٹ کې، هر ځای کې چې خوښ دا ډاکومنٹ مې انتخاب کړو، ته دا مې انتخاب کړو، لږ به صبر وکړئ تر څو دا فایل ډاکومنٹ لوډ کیږي مونږ ته، دا به هغه نه وروسته مونږ کولی شو په ون ڈرائیو کې په ډاکومنٹ کې سکو سیو کړو. نو دا دې تاسو ګورئ، دلته مونږ سره صفحه خلاصه شوه، اوس دلته مونږ نه غواړي چې د چا په نامه تاسو دا سیف کړئ، ضرورت هم چې د کمپیوټر نوټس په نامه باندې دا غواړم هلته سیف کړو. ما ته وایي چې تا مخکې د مخکې دوه فایل هم دلته سیف کړي دي، فایل کې همدې فولډر کې ون ڈرائیو کې، دا هم سیف کړه، دا مې سیف کړو. دا چون په کلاؤډ کې سیف کیږي او کلاؤډ انټرنیټ ته ضرورت لري، نو لږ سره وخت نیسي نسبت دې ته چې ته یو فایل په ورډ د خپل کمپیوټر کې سیف کړې، که نه کلاؤډ کې لږ وخت نیسي، ځکه ستا معلومات فضا ته انتقالوي، انټرنیټ ته انتقالوي. نو دا فایل ما په خپل ایمیل کې، په کلاؤډ کې، په ون ڈرائیو کې سکو سیو کړو. اوس یو بل کس دی غواړي دا فایل هغه سره زه شریک کړم، صحیح ده، انټرنیټ د طریق نه شریک کړم، هغه یې ګوري، هغه تغیرات پکې راوړي. نو که چیرې ته غواړي دا فایل چا سره شریک کړي د انټرنیټ د طریق نه، دلته یو کمانډ په نوم دي شیر، خو بیا درته وایم چې ته باید ایمیل اکاؤنٹ ستا باید دلته لاګن وسي، په دې شیر باندې مکلګ وکړو، دا زه غواړم شریک کړم. اول خو ماته زما معلومات راکړي چې فلن ته چې دی، ستا نوم چیرې، چې دا ته ایډټ کړې، څوک یې، څوک نه، دا معلومات ماته راکړي. دا دې ګوري، ماته وایي ستا نوم محمد اسلام صاحبزاده دی، فلن ته دا ایډټ کړې، دا چا سره شریکې؟ که کسان د سره معلومي دلته کولی شي کسان انتخاب کړي دا ډسبوک نه، که غواړي ایمیل ولیکي ایمیل هم کولی شي، ایمیل دلته ولیکي او دغه نه بعد چې دی ورډ پروګرام هغه ته لینک لیږي، صحیح ده، انویټیشن لیږي، بیا هغه کولی شي ایډټ کړي. زه ورته چې نه هغه سه نه غواړم، څه رقم غواړي؟ ورته هم غواړم یو لینک د خلکو سره شریک کړم، په دې مې کلک کړو، په دې مې چې کلک کړو، زه ورته چې کریئټ ان ایډټ لینک، داسې یو لینک جوړوم چې دا هغه کس ته ولیږم، هغه کلک وکړي، دا فایل ورته خلاص شي او هغه دې کې تغیرات راوړي، صحیح شوه. نو په دې باندې ما کلک وکړو، اوس ګوره ماته لینک جوړوي، د ایډیټیبل لینک جوړوي، دا لینک راته جوړ کړو، دا ما کاپی کړو، دا چې اوس چا ته ولیږم، که په واټساپ وي، که په ایمیل، دا خپل کمپیوټر کې هغه کلک کړي، اډرس د ګوګل کروم کې اډرس بار کې واچي، خپله ورته دا فایل خلاصیږي، ورډ فایل لکه څنګه. اوس ګوره دا فایل خو ما سره کلاؤډ کې دی، زه راځم ګوګل کروم خلاصوم، فکر وکړه دغه بل کس دی، په واټساپ کې دا معلومات ما ورته ولیکلو، هغه دا لینک کاپی کوي، دلته پیسټ کوي، دلته چې پیسټ کړه انټر باندې کلیک کړي، هماغه فایل ورته آنلاین خلاصوي، ځکه هغه کلاؤډ کې سیو دی، هغه سره ایمیل اوسي نه اوسي هغه خلاصوي ورته. اوس وګوره هغه فایل خلاص کړل، تک خلاص نه کړو، دا کس کولی شي دا څه کړي، دا ایډټ کې، په دې ایډټ باندې کلیک کوي، دا فایل مکمل دا آنلاین ایډټ کولی شي. اوس دته معلومات ښیي چې دغه فایل چې دی هلته یو بل کس دی دا ایډټ کوي. څوک دی هغه بل کس؟ محمد اسلام هاز دس ڈاکومنٹ اوپن. محمد اسلام خپل کمپیوټر کې دا فایل خلاص کړی دی، کار پہ کوي، او دلته ماته ورډ پروګرام کې معلومات راکوي چې یو بل کس دی، بک راځم دلته، یو بل کس دی ګیسټ په نامه باندې، هغه هم دا ریئل ټایم خلاص کړی ایډټ کوي، یعنی معلومات ماته راکوي دلته. اوس که چیرې زه دې کې تغیرات راوړم، ګوره دلته زه تغیرات راوړم، دی چې ما یو څه اضافه کړ په نوم د شي ویلکم ټو افغانستان، دا مې تو انټر مې کلک، دا مې سیف کو، کنټرول ایس باندې مې کلک، څه شو دا سیف شو. اوس دلته وګورئ، دیز کې ماته داسې یو نښانه غوندې ښیي، ماته وایي چې دغه یو کس دی دا فایل خلاص کړی په نوم د ګیسټ، او دا لګیا دی دغه ځای کې ایډیټنګ کوي، تغیرات راوړي. دلته وګوره دا فایل دې ګوره، ما دلته کلک کړی که نه کلک کړی، صحیح شوه. او دلته ماته معلومات راکوي چې دغه فایل یو چا خلاص کړی، تغیرات راوستي، څه شي تغیرات راوستي؟
ویلکم ٹو افغانستان په نامه باندې دا ګور دلته معلومات دا څوک دا محمد اسلام صاحب سره دی او دې کس په کوم ځای کې کلک کړی دلته مثلا ما دې ځای کې کلک کړی دی صحیح دیز کې کلک کړی دا هغه معلومات بیا ماته دلته راکړي ګوره وای دا ګیسټ چې دی هلته څه کوي دا ایډیټ کوي کار کوي لګیا دی دا ګور ډېر یو ښه آپشن یا فیچر دی چې زیاتره کسان دا څوک درس نور کوي په دې هغه کې اوس خبره دا ده که چیرې ته غواړې دغه خط په ځای باندې دغه کس نوم داسې راشي فلک فلک بیرغ ته ویل کېږي چې داسې بیرغ ونې زړند اوسي نو راځو به چیرته فایل ته به راځو آپشن ته به راځئ آپشن ته چې راغلی دغه آپشن باندې به کلک کړئ شو نیمس آن پرزنس فلک په دې باندې کلک وکړه په دې باندې چیرې کلک کړو اوس هلته ګوره بیرغ ونې هغه کس نوم ښي د خط په ځای باندې مخکې به یې چېښودله صرف خط به یې ښودله اوس نوم دی ای ګوره نوم دلته ګیسټ په نامه باندې یو کس چېرې دغه ځای کې لګیا دی ایډیټنګ کوي او که چیرې تاسو وایئ چې نه دا دې نه دین بیا کلک لرې کړه نو اوس وګوره صرف هغه خط ښي چې دلته سو ایډیټنګ کوي او دلته ماته معلومات راکوي چې دغه فایل څوک لګیا دی د ګیسټ په نامه باندې ایډیټنګ کوي په خبره ورسېدلې نو دا آپشن داسې عادي حالت باندې کار نه کوي تاسو به خپل اکاونټ دلته خلاص کړئ او بالکل دا به شیر کوئ بیا کار کوي دا یو مسله بل آپشن کې موږ سره دی دې ټاپ کې جنرل ټاپ کې نوټس خاص خبرې نشته دي دغه مهمه خبره وي راځو ډسپلی ته ډسپلی ټاپ کې اولین کمانډ چې موږ سره دی لیکلی دی شو وایټ سپیس بټوین پیجز ان پرنټ لی آؤٹ ویو دا څه مطلب اول خو زه راځم دغه رنگ دی ځینې بدلوم چې دا رنگ بیخي تور رنگ دی زما زړه بیخي تنګی دی سه کلر فور مې ته انتخاب کړل تا او دا فایل مې ډیلیټ کو صحیح شو بند مې کو بیخي او نوې ډاکومنټ مې واغسته دلته ما ډیر لیکل وکړو اے تقریبا لس یولس ورقې لیکل مې دا اوس وګورئ د یوه صفحه چې خلاصیږي بله صفحه چې خلاصیږي دې په منځ کې دونه فاصله ښیي دا سپینه فاصله ګورو دا ښیي که چیرې تاسو وایئ چې یاره دا دې نه یي راځه ډسپلی ته چې راغلی ورته شو وایټ سپیس بټوین پیجز ان پرنټ لی آؤٹ نه اوس وایټ سپیس څه شو ختم شو تاسو بره لاړ شئ ګورئ صرف هغه لاین ښیي وایټ سپیس څه شو ختم شو دا په دې خاطر باندې چې دا دونه فاصله په درد نه خوري ته مثلا یو کتاب وای دونه فاصله په کې راوستي دا سه لنډه فاصله اوسې چې زه وشم کولای مطالعه صحیح وکم او دې ځینم کولای شي دا وایټ سپیس بیت تر اوري په دې ډبل کلیک وکا وایټ سپیس بیت څه شو راغله صحیح شو بیا ډبل کلیک کا وایټ سپیس ختميږي دا دې ځینم کیږي او دې ځینم کیږي دا آپشن نه ډسپلی ته چلاړ شي دې ځینم کیږي شو هایلایټ مارک هایلایټر مارکس دا څه معنی زه دا کتاب دی ما ته یو چا دا راولېږوی استاد دا وګوره کمزی کې اشتباه هغه ما ته په نخ کې ځي جوړ کړم دا ما مطالعه کړل تر راغلم یو ځکه اشتباه پیدا کړه صحیح شو اشتباه پیدا کړه دا ما هایلایټ کړ په همدې شکل راغلم دلته یو بل ځکه اشتباه پیدا کړه دا ما سکو هایلایټ مې کړ اوس دا هایلایټ رنگ ته نه غواړي دی فایل کې اوسي راځه فایل ته آپشن ته راځه دین ډسپلی ته راځه ته دال لري کا اوکې کلیک کا هایلایټ څه شو ختم شو نشته که چیرې د خوښو چې ویلې بیرته آپشن ته راځئ ډسپلی باندې کلیک کړو دا بیرته ما ته وښیه اوس به هایلایټ څه شي بیرته به پیدا شي بل زه د یو فایل په باره کې کومنټ لیکم مثلا دا ډاکومنټ څه معنی ورکوي د ده په باره کې کومنټ لیکم راځم چیرته ریویو ته راغلم ورته یم دلته نیو کومنټ لیکم څه لیکي ورته یم ډاکومنټ مین ایم ایس ورډ فایل ایم ایس ورډ فایل دا مې ولیکم اوس ګورئ چې زه کله راځم دغه لیکلو باندې ګرځم ما ته چې نښې خو کله چې زه هغه لیکلو ته نږدې شم چې په هغه کې ما کومنټ لیکلی یو معلومات غوندې ما ته راکوي ګوره دغه معلومات راکوي صحیح شوه محمد اسلام صاحبزاده په دغه تاریخ باندې په دغه ټایم باندې دې کې کومنټ لیکلی کومنټ چیرې دی ډاکومنټ مین ان ایس ورډ فایل دغه معلومات ته نه غواړي راځه فایل ته آپشن ته چې راغلی ګوره ډسپلی ته راشه ورته وایي شو دغه شو ډاکومنټ ټول ټپس آن هوور صحیح شوه دنه چې زه کلک لرې کوم اوس تاسو وګورئ زه راځم دلته بیا درېږم ما تاسو معلومات راکوي هېڅ معلومات نه راکوي راته چل چل په همدې شکل بل آپشن کې موږ سره چیرې ډسپلی کې لیکلی دی آلویز شو دیز فارمیټنګ مارکس آن د سکرین ګوره اول لیکلی ټاپ کاراکټر دلته راغلم اومې لیکم نوم ټاپ مې استعمال کړ ټاپ دا بټن خو تاسو معلومه ده بیا مې ولیکو فادر نیم صحیح شوه بیا مې انټر کوم لیکو اسلام فادر نیم مثلا مې ولیکو خان بیا مې ولیکو اجمل فادر نیم مثلا همدرد اوس ته چې دغه کوم ځای کې ما ټاپ استعمال کړی هغه ته هغه نه خیره ته وخیا چې دلته ټاپ استعمال شوی فایل ته راځئ آپشن ته راځئ ډسپلی ته راځئ دې باندې کلیک وکړئ اوس وګورئ هلته
ماته نخه غونډه خي په دې شکل باندې آپشن کې بل شي دی موږ سره ډسپلی کې لیکلی سپیس کوم ځکه چې ما سپیس استعمال کړل لکه و مې لیکو چې ویلکم سپیس می استعمال کړ ټو بیا مې سپیس استعمال کړ افغانستان اوس وګورئ زه تم چې کوم ځکه ما سپیس استعمال کړی هلته ما ته سپیس مارک وښی نښانه ورته وښه داسې نقطه نقطه اوکے کلک وایي دې ځکه تا سپیس استعمال کړی ګورې دا ګورې سپیس استعمال شوی اوس چې زه څومره سپیس استعمالوم نقطه به د سپیس په ځای باندې راځي په همدې شکل دغه نه لاندې بل موږ سره پاراګراف مارک دی چې شه دی شو پاراګراف مارک پاراګراف مارک دې دپاره استعمالیږي چې ته وایي چې یاره ما څومره پاراګرافونه استعمال کړي دا ماته وښی دې ځکې اے دونوں لکھل ما اکڑو انٹر میں کلک کرو اس وغیرہ ماتا وی تا دونوں پیراگراف نے استعمال کری یو پیراگراف دیزی پورے رہے یو پیراگراف دیزی پورے بل دیزی پورے بل دیزی پورے بل دیزی پورے کوئی چی دادی نہیں دیزی نم لرے کولے شکور شو کا ہائٹ کا خو آگے اصلی زائے دے اے دل تر آگم دیزی نم ختم کر دا گورا اور تیم چی پیراگراف مارک ماتا مخ ہے خوز دیزی نزے کولے شم گورا شو ہائٹ دیزی نم کی گی آگے سی نم کی گی مشکل نشتا دے پام دے شکل اگن الان دے بل کمانڈ چی منگ سارا دے بل چې لیکلی موږ سره هایډ اینڈ ټیکس دا یو فایل د تاته چا درکوی دا ته مطالعه کړه خو دې کې داسې بعضې مهم معلومات دي هغه د کس هایډ کړي دي په دې خاطر دا فایل د بل چا لاس ته ونه غورځیږي که مطالعه یې کړي چې هغه مهم خبرې پکې دی ونه ګوري زه څه کوم مثلا دې کې دغه لیک دغه ځای نه دی دا ځای یا دغه پاراګراف ډیر مهم دی چې دا څوک ونه ګوري په دې رایټ کلک کوم راځم چیرته فون ته راځم ورته دا هایډ کړه څه کا ہائڈ کا دا لیکل څه شو ہائڈ شو اوس تا دا فایل تا فایل چا راولی گو نو تا ته معلومات شته چې بعض شیان ہائڈ دي کنه که څوک پیدا کی ویم ګوري او زړه تاسو خاص خبر نشته را نو کچیر ته غواړی چې ہائڈ ټیکس وګوري ہائڈ ټیکس کتل د پر بس چلو کی را به فایل تا آپشن ته براش ډیسپلی ته براش دلته ګوري لیکلی ہائڈ ان ټیکس ماته وخه اوکی کلک کا ہائڈ ان ټیکس شو دا نه پیدا شو تا خو لاندې داسې یو لاین غوندې کړی دی چې د نورو سره متفاوته اوسي چې ته پوه شي چې دا او دا متفاوت دا هایډ ټیکس دا نورمال ټیکس دی صحیح شوه که غواړې دا د هایډ حالت نه وباسي بیرته دا سلیکټ کړه سلیکټ کړه رایټ کلیک کړه پراپرټ هغه ته راشه فون ته راشه د هایډ حالت نه وباسه دې نه چې کلیک لرې کړه اوکې کلیک کړه بیرته دا نور نورمال حالت ته پاتې کیږي ورپسې بل آپشن چې دی موږ سره ډسپلی کې چې لیکلې دي آپشنل هایپن ګورې موږ تاسو یو کمانډ پنوم د هایپن هایپن چې کله به موږ لیکل کوله صحیح ده لیکل به موږ کړو څه ډېر لیکل به موږ کړو د لاین اخري زه ته چې راغلو فاصله به موږ کړو لغت به لیکل چې هغه غټو صحیح شوه بل سره به وصل کوله اوس ګور دلته سره راغلم چې ته لیاو تر ازم ورته امدی کې هایپنیشن واچ اوټومیټیکلی کور هایپنیشن واچ خو یو د سې چې تخپل غواړي هایپنیشن یوز کې واچ لکه څنګه زه دا لیکل لري کوم راځم ما دلته دونه لیکل یو پاراګراف نو دی فایل کې څه کومه کنټرول نیسمه دا منفی علامه کلیک کومه دغه ته آپشنل هایپن وي دا ګوري دا آپشنل هایپن دی اوس کچیر تاسو دا نه غواړئ راځي آپشن ته آپشن د چراغ لې ډسپلی ته راځي او ته دا آپشنل هایپن څه ختم کا ورک شو کو ورک نشو مخکې چې کار نه کولې لته شي وغه دا چې موږ دی بن کلیک نه وکړای دلته اوس چار سمه تک کنټرول منفی باندې کلیک نه راځي الته دغه دی دغه نه لاندې بل کمانډ چې موږ سره دی آبجیکٹ آنچر یا آنچر دے کا آنچر دے نہ پیغم زه چې کله یو آبجیکٹ راوړم دلته شیپ لاړ شم یو شیپ می واغس مثلا دغه شیپ می واغس دا می چې واغس نو ګوري کله چې پری باندې کلیک کوم عادي حالت کې دی دا خو کچې زه هغه آپشن باندې کلیک وکم د سر یو تیر غو نشان راوړي ګوري ډیسپلی ته راشي پری باندې کلیک وکي نو تیر غو دغه سي ګوري دغه سي نشان مون تراوړي پری کلیک وکا ګوره هغه ډایرکشن درته خې چې ته په کوم ډایرکشن کې نو که چیرې ته وایي چې نه دا دې نه وي راځه دلته آپشن ته آپشن ته چې راغلی ډسپلی کې ورته دا لرې کړه بله خبره دا ده ګورئ زه دلته راغلم دونه لیکل مې وکړو دونه لیکل دلته ما ومې لیکه سټوډنټ نیم ټاپ مې ولیکه فادر نیم مې ولیکه صحیح شوه او انټر مې کلک یو ځای کې مې بیا ولیکه اسلام او دا ځل مې فاصله استعمال کړه دلته مې ولیکه خان پلار نوم اوس دې کې ګوره ما ټاپ مې استعمال کړی سپیس مې استعمال کړی پرګراف مارک مې استعمال کړی که چیرې تاسو دلته راشي آپشن ته دلته ډسپلی ته راشي دا ټول آپشن غیر فعال کړئ تنا په دې باندې کلک کړئ دغه ټول بیرته فعال کړئ تاسو ته ګوره شو آل فارمیټنګ مارکس اوکے کلک کړئ ګوره ام پرګراف مارک راوستله تا ام سپیس مارک راوستو ام ټاپ مارک راته راوستو هر څومره مارکونه چې ما استعمال کړی هغه
نو داو زمونږ د نن ورځې